د قادسیه په جنګ کې د حضرت سعد رضی الله تعالی عنہ خط د عراق د جنگ په وخت د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ اراده په خپله جنگ کې د شرکت کولو وه. عامو او خاصو دواړه قسمه ډلو سره څو ورځو پورې دې کې مشوره کېدله چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په خپله شریکېدل زیات مناسب دي یا مدینه کې پاتې شي او د لښکرو روانولو انتظام زیات مناسب دی. د عامو رایې وه چې په خپله شرکت مناسب دی او د خاصو رایې وه چې دویم شکل زیات بهتر دی. د مشورو په خبرو کې د حضرت سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنہ ذکر هم راغی. دې ټولو خوښه کړه که چېرې دې ولیږلی شي نو ډېر مناسب دی. بیا د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د تلو ضرورت نشته. حضرت سعد رضی الله تعالی عنہ لوی بهادر د عربو زمرو کې شمارلی شو. لنډه دا چې هم د ده تجویز وشو او دی ولیږلی شو. کله چې په قادسیه حملې دپاره ورسېده نو شاه کسرا د ده مقابلې دپاره رستم چې مشهور پهلوان و مقرر کړی و. رستم خپل پوره کوشش وکړو او بادشاه ته یې بار بار درخواست وکړو چې ما خپل ځان سره وساته. ویره پرې غالبه وه خو ښکاره کوله یې دا چې زه به د دې ځای نه د لښکر لېږلو اصلاح مشوره کې مدد درکوم. خو بادشاه چې د هغه نوم یزدجرد و قبوله نه کړه او د مجبورۍ نه په جنګ کې شریک شو. حضرت سعد رضی الله تعالی عنہ چې کله روانېدو نو د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ده ته وصیت وفرمایلو چې د هغه د الفاظو مختصره ترجمه دا ده: سعده، ته دې دا خبره په دوکه کې نه اچوي چې ته د نبي علیه الصلاة والسلام ماما بللی شې او د هغه صحابي یې. الله تعالی بدۍ په بدۍ سره نه وینځي بلکې بدۍ په نیکۍ سره وینځي. د الله تعالی او د بندګانو ترمنځ هېڅ خپلولي نشته. د هغه په نزد صرف د ده بندګي قبوله ده. د الله تعالی په نزد تشریف رذیل ټول برابر دي. ټول د هغه بندګان دي. هغه د ټولو رب دی. د هغه انعامات په بندګۍ سره حاصلیږي. هر یو کار کې هغه څیز ګوره چې کومه د نبي علیه الصلاة والسلام طریقه وه. هم هغه د عمل څیز دی. زما دا نصیحت یاد ساته، ته یو ډېر لوی کار دپاره لېږلی شې چې د هغې نه خلاصي صرف د حق په تابعدارۍ سره کیدی شي. د خپل ځان او د خپلو ملګرو د نیکۍ عادت جوړوه. د الله تعالی خوف اختیاروه. د الله تعالی خوف د دوو خبرو کې جمع کېږي: د هغې په اطاعت کې، د ګناه نه پرهیز کول کې. د الله تعالی اطاعت چې چاته نصیب شوی دی دنیا سره د باز د آخرت په محبت سره نصیب شوی دی. دې نه پس حضرت سعد رضی الله تعالی عنہ ډېر په خوشحالۍ سره لښکر واخیست روان شو چې د هغې اندازه د دې خط نه کېږي کوم چې هغه رستم ته لیکلی دی. په هغې کې لیکي: بېشکه ما سره داسې قوم دی چې مرګ داسې خوښوي څنګه چې تاسو شراب څښل خوښوئ. پیدا کې لیکي: د شرابو عاشقانو نه تپوس وکړئ چې په دې کې څه مزه ده. کوم خلک چې مرګ داسې محبوب ګڼي کامیابي به ولې د هغوی قدمونه نه ښکلوي.